بیا شک کوئی چی خدای یو دا کدولی خدای بوی یو کبنی گورا ماو تا قدم پا قدم دسی کارونو سر دوچاری گو چی آغا کارون دی من پا اختیار کی ندی اس روزانہ ماو تا تا لوگ لگی گی دا لوگ دی ماو دیتا پا اختیار کی دا دی ماو دیتا پا کانٹرول کی دا او ماو تا تگی کی گو دا تند زمونگا پا اختیار کی دا نا درد او مرض لگی گی دا زمونگا پا اختیار کی وی نا ما خام تو رش پر آشی دا زمونگا پا اختیار کی دا سبای سپین رنا راشی مرگ راشی بچے پیدا شی دا ٹول دا سی کارو نا دی چی دی مونگا دی اختیار او کانٹرول نبار دی او روزانہ روزانہ مونگا دی دا سی مسائل و سرا دوچاری ہو نو پتا ولگی دا چی مونگا پا خبل اختیار کی نہیں وَهُ عَلَى النَّبِيُّ الْكَرِيمُ هُوَ الَّذِي خَلَقَكُم مِّن طِينٍ ثُمَّ قَضَى أَجَلًا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون لسورة أنعام وآغاز شروع کی اللہ تعالیٰ مسئلہ دے حمد و دے سنا بیان کرا الحمدللہ طول صفتنا او تمام تعریفنا اللہ دے پار دی او بیا دی غید پار دو درے دلائل ذکر شول الذی خلق السماوات والارض اللہ تعالی زکا دے تمام تعریفن و خاوند جی آسمانن و زمکے پیدا کری تیارے اور رناگانے پیدا کری اور پسی فرمائی هو الذی خلقکم من طین اللہ تعالیٰ آغزات تا چتا سوے پیدا کری من طین دے خٹنا نو پرندہ مسئلہ بیان شوا چے انسان بنیادی طور دا دے خاور او دے خٹنا پیدا دا یا خو پا دے مانا چی زمونگا استاس و بابا سیدنا آدم علیہ السلام اللہ تعالیٰ براہ راست خٹو نہ پیدا کر تفصیل حدیث کی راگ لے دا او یا پا دے مانا چی مونگا استاس و ہم بالواسط دے خارو دے خٹو نہ اللہ پیدا کریو زکمنن سبا انسان دے آگے ساس کیوں دے نطفی نہ پیدا کی گی ساس کے دے خوراک نہ پیدا کی گی خوراک دے خاورو دے خٹو نہ را روان دا نبیا انسان دے خاورو دے خٹو نہ پیدا شو ورسر اللہ تعالیٰ فرمائی ثم قضا اجلا انسان میں دے خٹو پیدا کر او بیا میں دے انسان تے و نیٹا مقرر رکھڑا نو اصل کی دے انسان دے پارا دو نیٹے اللہ تعالیٰ لکھی دو نیٹے ورطا مقرری گی یو نیٹا دے شون دے دنیا او دویم نیٹا دا دے شون دے قبر او دے قبرستان حدیث پاک کے راضی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائے کلچ دے انسان تشکیل او پیدائش مرحلہ دے مور پا خیٹا کی شروع کی گی نو دے پلار او دے مور اغدو ساس کی
دا د مور په خېټه کې او په بچدان او رحم کې یو ځای شي. نو دلته په دې رحم د خزه کې یو فرشته ناست دی. دغه فرشته الله ته آواز وکي، یا رب العالمین، د دغه دوو ساسکو متعلق د تاس اراده ده، دینه به بچه پیدا کیږي او کنه به پیدا کیږي. نو که الله تعالی ورته اووی چې اراده زمونږ د بچی نشته، د دې ساسکو نه به علق نه کیږي او بچه به نه پیدا کیږي، نو فرشته د هغه ساسکو سره کیمیایي عمل وکي او هغه ساس کې د حیض د وینو سره وینه شي او د حیض د بیماری په شپو ورځو کې د وینو سره بار راوزي، نو هلته بچی نه کیږي، د خدای خوښه نه یي. بس ساس کې د وینې سره وینه کیږي او د حیض په شپو ورځو کې بار راوزي، بچی نه پیدا کیږي. او کدی الله دې طرف ورته وویلی شي چې زمونږ اراده د ولد او د بچی شته، نو بیا ور سره هغه فرشتې خپل عمل شروع کی، نو هغه ساس کو نه سلوی خورز پس پنډ وینه جوړه شي، بیا 40 دن بعد ور نه چقه غوخه جوړه شي، 40 دن بعد ور کې هډوکي اوپیری او بیا انساني شکل ور کې. فکسونا العظام لحما ثم انشأناه خلقا آخر فتبارک الله احسن الخالقین. سلورم میاشت بس نو دا انسان کی اللہ روح واچی و اغبا قید حرکت شروع کی، او بیا پا نهم لسم میاشت دے خدای کم مشیعت و اراده بی دے مور دے خیٹ نا دنیا دراش. کل چه دغا معشوم جوندائی کی دے مور خیٹ کی، آغا پا رحم و بچدان کے ناس تا فرشتہ اللہ تا آوازو کی چی یا اللہ د ماشوم ته چې تر روح اچي او د با قاعده ژوندۍ کیږي، د دې ماشوم عمر به څومره؟ نو الله تعالی ورته وایي دا فرشته عمر ولیکي، یا الله دې به کافر وي او که مؤمن وي، چې څه ورته وایي نو هغه نوټ کی. یا الله رزق به څنګه وي؟ رزق به فراخ وي او که رزق به تنگ وي نو هغه ورسره ولیکي. دا سو خبر دی مور په خېټه کې ولیکلی شي. نو الله تعالی وایي ثم قضا اجلا، بیا د انسان سره موږ نیټه ولیکو، نیټه ورته مقرره کړو. بس د هغه مور خېټه کې چې کم تک کومه نیټه ورته مقرره شوه، هغه نیټه د دنیا کې پوره کوي او د هغې مطابق د ته مرګ راځي او د دنیا نه دی رخصت کیږي. او څنګه چې هلته ورته لیکلی که رزق کلاو لیکلی نو فراخ روسی ورته میلاو شي، او که رزق تنگ نو عجز په تکلیف کې وي. هر سړی به د خدای په تقدیر باندې راضي وي او د خدای په تقسیم باندې به راضي وي. مالدار به په مالدارۍ کې راضي وي او فقیر به په فقر او په فاقه کې راضي وي. چې ناراضگی اختیار کی د خدای ناشکری ده نو بیا ورته مصیبت جوړي. دویما نیټه الله تعالی ورته په قبر کې ولیکي چې دی به د قبر کې څومره وخت تیری، ځکه د دې ټول عالم او د دې ټولې دنیا یوه نیټه الله تعالی ځان سره لیکلې ده چې دا عالم د دنیا به کله ختمیږي. هغه نیټه چې پوره شي نو دا ټول عالم وران شي او ړنګ شي، آسمانونه راوغورځېږي، دا ځمکه ختمه شي، دا غرونه او سیندونه، دا ټول کائنات ختم شي. نو یوه نیټه د ما او د تا د دنیا د عمر او بله نیټه د ټول عالم. نو الله تعالی وایي دا دواړه نیټې موږ مقرر کړې او دا موږ سره محفوظ دي، سوای د الله نه بل هیچا ته پته نشته. زما د خپل عمر ما ته پته نشته او نه زما د عمر تاسو ټولو ته پته شته او نه ما ته د تاسو د عمر پته شته، نه پیغمبر ته دا پته لګیږي او نه وی مقرب او نشدې فرشتې ته دا پته لګیږي. دا علم غیب سره تعلق ساتي، دا خصوصیت صرف الله سره ساتي. هو الذی الله تعالی هغه ذات دا خلقکم چې پیدا کړی تاسو من طین د خټنا، ثم قضا اجلا،
بیائے مقرر کڑے دا اجلن نیٹا دے انسان تے نیٹا مقرر کڑے دا اجل نیٹے توئی و اجل مسمن و اجل او یو نیٹا دا مسمن مقرر دا عندہو پنس دے اللہ تعالی دا دویم نیٹا چی اللہ سے کرکی دا دے ٹول عالم نیٹا دا دے ٹولی دنیا چی کم نیٹا دا اللہ تعالیٰ وی دا من سر مقرر دا و من سر محفوظ دا بل چاہتا دے دے پتہ نہیں دا ملگری قرآن شریفون رکھ لئی ثواب ہم زیادی او فیدم کی گی دا قرآن شریفون المارے ور نڑکی دے نو دے ثواب ہم کی گی چا قرآن شریفون چا چا پھوی دے رواخ لئی قرآن شریفون دے رواخ لئی دے نور برگرو دے تقسیم کی قرآن شریف د دې کتاب خصوصیت دا ده چې ورته ګورو دا نظر کول دا مستقل عبادت ده او چې لاس کې رواخو د ادب او د احترام په نیت باندې دا مستقل عبادت ده او چې تلاوت کوو یا درس کوو لګیا یو یا او مستقل عبادت ده نو که سړی قرآن لاس کې رواخلی ورته ګوري نو لاس کې راخستل یو عبادت شو ورته نظر کول بل عبادت شو نو ما زکوی چې قرآن رواخلی چې دا ثواب مو زیات شي نظر هم ورته وشي او قرآن سره مو لاسونه هم ټچ شي ثم انتم تمترون ثم انتم بیا تاسو تمترون یعنی تشکونا تاسو شک کوئ اللہ تعالیٰ گورم مختلف دلائل ذکر کرو آسمان و زمکے پیدا کری وجعل الظلمات والنور تیاری او رڑائے پیدا کری انسان دے خٹے پیدا کر نیٹا دے ٹولے دنیا و اللہ و ایتاسو بیا شک کوئی بیا شک کوئی چی خدای یو دکت ودی خدای بوی یو کب نہیں گورا ماو تا قدم پا قدم دسی کارونو سر دوچاری گو چی اغا کارونو دے مون پا اختیار کی ندی اس روزانہ ما او تا تا لوگ لگی گی دا لوگ دے ماو دیتا پا اختیار کی دا دے ماو دیتا پا کانٹرول کی دا او ماو تا تگی کی گو دا تن دا زمونگا پا اختیار کی دا نا درد او مرض لگی گی دا زمونگا پا اختیار کی وی نا ما خام تو رش پر آشی دا زمانگا پہ اختیار کے دا سب ایس پینا رڑا راشی مرگ راشی بچے پیدا شی دا ٹول دا سے کارونا دی چھ دے منگا دے اختیار او کانٹرول نبار دی او روزانہ روزانہ منگا دے دا سے مسائل سرا دوچاری ہو نو پتہ ہو لگے دا چھ منگا پہ خبل اختیار کے نہیں ہو منگا دے بلچا پہ اختیار کی نو اللہ وی تاسو بیام شکل ہوئی چھے دیتا خپل روزمرہ زندگی او دیتا دا روزمرہ حالات او کیفیات او دا روزانہ ضروریات زندگی متعلق دسی حالات و سرت دو چارے گی او آمنے سامنے کی گی چھے اگر دیتا پا اختیار کی ندی خو پتہ ہو لگے دا چھے تو خود مختار نہیں تو دی او چا پلاس کی تو پا خپل اختیار کی نہیں تو دی او ذات نو آغ ذات اللہ دا و اغلا اختیاری بات نو اللہ تعالیٰ وی تب یا شک ہے نو شک کول نہیں پکانی وَهُوَ اللَّهُ فِي السَّمَاوَاتِ وَفِي الْأَرْضِ يَعْلَمُ سِرَّكُمْ وَجَهْرَكُمْ وَهُوَ اللَّهُ دَغَ اللَّهَ تَعْلَى دَ فِي السَّمَاوَاتِ بَا آسْمَانُكِ وَفِي الْأَرْضِ يَوْبَزْمَكَكِ وَهُوَا دَغَ چِ دَا ذِكَرِ وُشُو مختلف و دلائل و سرا اللہ دا اللہ دا لائق دے عبادت دا ہم پا آسمانوں کی او ہم پزمککی دے اللہ عبادت پا آسمانوں کیم کی او پزمککیم کی گی آسمانوں کی فرشتی اسی کی او سمرہ تعداد کی دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی پا دے آسمانوں کی یو لیش زائدہ سے خالی نشت چیاغی کی یو فرشتہ نبی او دے خدا عبادت نکر یا کو ولاڑوی یا کو رکووی
یا په سجده باندې پراته کیږي. یو ولیش ځای په اسمان کې داسې خالی نشتا چې هغه کې و فرشته په عبادت لګیا نه وي. سبحان الله. یو آسمان نه دوه نه و آسمان نه او یو آسمان د دې ځمکې نه څومره کولاو ده څومره غټ ده. حدیث شریف کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وای دا وواړه ځمکې چې راواخلي دا د یو آسمان مقابل کې داسې حیثیت لري لکه یوه کولاو صحرا ده. لکه دغه مونږ چې د توغو تاڼې نه ورلاندې شو نو هغه کوټکي پورې دا غټه صحرا چې ده په دې غټه صحرا کې یو درهم واچوه یوه روپۍ پکې واچوه یوه کړه پکې واچوه نو دا وواړه ځمکې د آسمان مقابل کې داسې حیثیت لري لکه هغه درهم دی د صحرا په مقابل کې. آسمان دومره عظیم ده. بیا دوا بیا درې بیا و دا وواړه آسمانو کې نبی علیه السلام یوه لیش ځای خالی نشته دا د فرشتو نه ډک دی او دا ټولې فرشتې لګیا دي د خدای عبادت کوي. نو آسمانو کې د چا عبادت کیږي؟ د الله. او په ځمکه کې د چا عبادت کیږي؟ په ځمکه کې کاڼي ونې او بوټي سمندرې او غرونه دا ټول د خدای عبادت کوي. قرآن وی وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ. اللہ وی زمکا کی و دنیا کی چھ سشے بھی دا دے خدای حمدم وی دے خدای تسبیحم وی و اللہ وی تاسو پہ نپوئے گئی تاسو پہ نپوئے گئی. نو دا مونگا چھ دے مرغان و آوازون او دا دے خدای تسبیح وی دے خدای سکر گئی دا چې هوا را ولګي او دا د ونو پاڼې او دا خرانګې چې شړ شړ آواز کوي دا د خدای ذکر کوي. دا چې په سینه او په سند او سمندر کې او په نهر کې اوبه روانې او خړ خړ آواز کوي دا د خدای باقاعده ذکر کوي. خو الله وایي تاسو پرې نه پوهیږئ کنه دا ګاڼې د خدای عبادت کوي. الله تعالی فرمایي وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ. بازی کانی دا سی دی چھ دی غرد سر نا لاندے را کلی شی اور را گرڑی شی او دی نورو کانو سر ٹکراو شی او آوازو کی او دماکیو کی دا دی خدای تسبیح ہوئی و اللہ وی تاسو پہ نپوئے گئی. و افسوس یو جماعت په انسانانو کې داسې ده چې هغه د خدای عبادت نه کوي او د خدای خدایي نه مني. ورنه کاڼي بوټي ونې آسمانونو ځمکه کې چې څومره کائنات دي ټول خدای ته سر نه ګوندي ټول خدای ته سر ټیټي دي خدای ته تسلیم دي خو یو انسان سرکشي کوي. یو انسان داسې ده چې خدای نه مني د خدای سره مقابلې کوي او د خدای عبادت نه کوي. د انسان علاوه دا خره او دا سپی او دا میګیان او ماران او لړمان او په هوا کې مرغان او په سمندر کې مایان دا ټول دی خدای عبادت. خو یو انسان چې هغه خدای ته سر نه ټیټي او الحمدلله ډېر انسانان هم خدای پاک ته سر ټیټي خو ډېر انسانان داسې شته چې خدای نه پیژني او هغه د خدای عبادت نه کوي. واحد انسان سرکشي کوي. وهو الله في السماوات او دغ الله دا په اسمانو کې عبادت کیږي په اسمانو کې او فی الارض او پسمک کې یعلم سرکم پویږي په پټو حالات استا سبان دی او جهرکم او په سرګند حالات استا سبان دی. الله وی زی تاسو په پټو حالات خبر یم چې پټ پانا دی تازړه کې سدي ته پټ پانا سکے اگر رازدار کارونه خدای وی پاغي خبر یې موجه رکم او سرګن چې تکم کارونه کوي برملا پرنا او رز د خلقو په مخ کې پاغي معالم ويعلم ما تكسبون او الله تعالی پوئیږي او علم لري په هغه کارونو باندې په هغه شینو باندې تکسبون چې تاسو یې کسب کوي. کته مزدوره کې کته زمیدار کې کته په دفتر کې افسر یو نوکر یې کته حلال خوري کته حرام خوري کته څه اغوندې او کته څه باندې سملې دا څه چې دی الله وایي چې ته کسب کوي او ځان ته حاصلې ټولو باندې الله تعالی عالم ده. وما يأتيهم من آية أو نذر غلي دي كافرانو تا من آية
یو نشان دی قدرت من آیات ربهم لنشانو دی قدرت دی رب دی دوینا الا کانو عنها معرضینا مگر دوی دی آغینا مختاو ان کی دی اللہ دی کافرانو نا شکایتو کر وی دی کافرانو تا چید خدای دی قدرت کم نشانی را غلی دا دوی ورن مختاو کرده دا آغای قبول کرده ندا او دی آغینا فائدہ او چا تکرده ندا اعراض معرضی اعراض دیتا وی زتا تا یو خبرو کم او تخو آغا خبر اومن خودنا چه ما تا داس شار وارده دیگه خبر او ری دو تم تا تیار نه نو اللہ تعالی ویڈی انسانان داسی دی چه سمر لی شانی دی قدرت ما وردو خوزلی سمر معجزی دی انبیاء و پدست مبارک ورد رو نماشوی و خکارشوی لیکن دوی تسلیمی نکی دوی سر نکی گدی بلکه مختاوی او روی گردانی کئی اعراض کئی مخڑی فقد کذبو بالحق لما جاءهم فقد کذبو یقیناً دی تکذیب کڑیو بالحق پا حق باندی حق نہ مراد توحید لا الہ الا اللہ دی دی حق دروغ جنی کڑی دا حق نہ دمان لے لما جاءهم ہر کل چراش دویتا فسوف یأتیہم لما جاءهم کل چراغی دویتا حق اللہ وی کلم چی حق ور تراغ لے دا دے تکذیب کڑی دا دروغ جنی کڑی دا اغی من لے ندا وہ اللہ اس وارننگ ور کئی فسوف یأتیہم فسوف یأتیہم زرد چرابش دویتا انباؤ ما کانو اخبار او قصے دے آغا کانو بھی یستازئونا دے آغا عذاب چدوی اغی پوری یستازئونا پچ میں کون کی دی اللہ وی خبر بدر ترش انباؤ انبا خبر توی خبر براشی ما دے آغا عذاب کانو بھی یستہزئون کہ کم عذاب پور دی پچھوے کولی دا عذاب عذاب پچھے پیغمبر ورطا یاد کنو کافرانو با نخریو پچھو ہاں بیا منگا بے رہی بیا عذابو نا منتا یادی نو کل نا کل بے تم رو جر اتو کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا بیوی مڑ دا عذاب عذاب چھتا یادی خورائے والا کنو انتظار ولی کئی نو اللہ وی کم عذاب پور دی چھے نخریو ڈرامے کولی دیر زرب دیا غینا خبر شی رابشی در یہی خبر بدر تراشی چھتا غدر آ رہے علم یرو کم اہلکنا من قبلہم علم یرو آیا دوی نگوری کم اہلکنا ہم من قبلہم علم یرو آیا دوی نگوری کم اہلکنا ہم چی سمر حلا کڑی او سمر تبا کڑی منگا من قبلہم مخکد دوینا من قرنن امتنا اللہ تعالیٰ فرمائی چھے تاسو لگ تاریخ ہو گو رہی دے مشرانو نا تپوسو کئی لگ تاریخ نزان معلوم کئی دے تاسو نمخ کے سمر امتنا تیر شوی او سمر قومنا او سمر امتنا میں حلاکڑی او تباکڑی میں بھی او پسو جا میں تباکڑی لا الہ الا اللہ توحید ندمان لے او اللہ تعالیٰ وی داس امتنا مکناہم فی الارض چیاغی تا منگا قدرت ورکڑی او پس مککی دی تاسو نڈیر طاقتور انسانا تو شاہ منصور شیخ سے بے وی چی تاسو سدی چمچڑی زامنی ای تاسو نمخ کے دیر طاقتور انسانانو سشول اللہ وی تین تیرہ میں کڑل تباو حلاک میں کڑل نو تاسو دی کمی چمچڑی زامنی ای چی اللہ تعالیٰ فرمائی چی سر نکی گدئی او خبرنا تسلیم ہوئی انجام بمحاقی اللہ تعالیٰ دا سے وارننگ ورکی تخویف ورکی او دا کافرانو تا دمکی ورکی علم یرو آیدوی نگوری کم اہلکناہم چی سمر حلاکڑی او تباکڑی منگا من قبلہم مخکد دے موجود انسانانونا من قرن من امم سمر امتنا قرن لغت عربی کے مختلف معنی گانو سر رزی یو معنی دا کنارہ او طرف حدیث کے رازی رسول اللہ فرمائی قرن الشمس دلمر یو کنارہ چراخکارش سبائی
نو بس نور دے سبای موز نکی گی قرن و شمس ٹول مرنا دل مر یو کنار چرخ کرش نو قرن پا معنا دے کناری و دے طرف سر قرن پا معنا دے خکر سر دے غوی و دے میخ چکم خکر بی نو قرن پا معنا دے خکر سرم رازی سکندر ذوالقرنین دی غدل تا دا دو ہڈو کی دا سی اوچتو نو خلقو بور تخکرور بینی یو تفسیر لکی چی دا سی اوچت ہڈو کی و دی خکرو پشان او آغا بانا بی غٹ پٹکی واہنو آغا خکر بی پٹکڑیو ذوالقرنین بی ورتزک بینی بہرحال او قرن پا معنا دی اگدی زمانے سرم رازی بعض روایتو کی رازی سلوخ تو کالو تقرن وی بعضی وی سلو کالو تقرن وی بعضی وی یو سل شل کالو تقرن وی او سلو رم معنا دی قرن قرن پا معنا دی امت او دی جماعت او دی پارٹی سرہم رازی قرن پا معنا دی نبی علیہ السلام فرمائی خیر القرون قرنی بہترین جماعت تا دے ما والا جماعت تا ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم نبی علیہ السلام ای خیر القرون بہترین جماعت پ جماعتوں کی قرنی دا دے ما جماعت تا دے صحابہ و جماعت تا نزل تقرن پ معنا دے جماعت سر رازی دے امت سر رازی اللہ و سمر قرننا سمر قومنا و سمر امتنا میں تباکری تاسو خلق تاریخ نہ پتہ ہو کئی مکناہم چ قدرت ورکڑے او مونگا آغا پخوانے او انسانانو تا فل ارضی پزمک کی ما دمر اندازا لم نو مکل لکم چ اغمر اندازا قدرت مو ند درکڑے تا ستا اللہ وی کم انسانان میں چ تبا کڑی آغی تا ما دمر اندازا قدرت ورکڑے او چ آغا قدرت میں تا ستا ند درکڑے اللہ تعالیٰ صفاو فرمائے نو دینا دا پتاو لگی دا چه پخوا زمانہ کی دے مونگنا دیر عاقلان و اخیار انسانان تیر شوی دے مونگنا پا جسم و بباڑی کے دیر طاقتور انسانان تیر شوی دے مونگنا پا مالدارے و پا پیسو کے دیر طاقتور انسانان تیر شوی یو تفسیر لکی دا دے موجودہ دنیا چه سمر سرمایدار دی دا ٹول راجم کا دے قارون سرمایہ تا سرمایہ نرسی گی اس موجودہ پا دنیا کے سمر غٹ سرمایدار دی تا سو نیٹ روان ہوئی چی امیر ترین اشخاص پا دنیا کی تر طولن انتہائی مالدار خلق دا سو کسان دی او کم کم دی ندر تا او خیی چی دمرا عرب دی او دمرا انگریزان دی او دا پا دنیا کی دمرا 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 سرمایہ لری بی سابا او دا طول چی راجم که دی قارون نیمی دنیا تم نرسی پا خوانه خلق تا اللہ دمرا سرمایہ ورکڑے بی اللہ وی تا سو ندر تا قطور انسانان ترشی دا سوک سعودی عرب تتلی بی وادی حجر مدینه منوره نه چې تبوک ته ځي په لاره باندې وادی حجر راځي وادی حجر دا د قوم عاد او د قوم سمود مسکن او جای استوګن ده هلته غټ غټ غرونه دي په هغه غرونو کې ټنلې کړي دي او سوري کړي او تاخانې جوړې کړي او بیا تاسو وګورئ چې هغې کې دې سس قسمه باقاعدہ دی غرونو پا مینس کی خارونا جوڑ کری شہرونا زمان گستاز محترم آغوی الحمدللہ زب آغا زمک گر زیدلیم چی دی کم زمک زکر پا قرآن کی را گلے ارزو القرآن بانے وی ما چکر لگو لے دا نو دا قوم عاد و قوم سمود وادی حجر سور الحجر کی دی اغی زکر رزی نو دی زیتا وی منگ لڑو وی سبحان اللہ دی یو غر پا مینس کی دمر لوی حال جوړ کړی او جرګهحال هغه اسمبلی حال چې دی به پکې میټنګ او اجلاس کا او د حکومت 4000 کرسۍ پکې لګېدلې 4000 انسانان د غره په مینځ کې او دا داسې غر ده چې خاورې او رمل ممل پکې نشته خالص سور کاڼی ده دا کاڼی تراشلې تراشلې تراشلو تراشلو سره یې پکې اندر کرسۍ جوړې کړې او د کرسۍ مخې ته یې ټیبلې جوړې کړې د کاڼو نه دا غره تراشلې ده او پکې کرسۍ او ټیبلې جوړې کړې او هغې کې چې کومې پیلرې خېجولې دي نو انسان چې هغه وګوري موجوده انسان وایي چې سبحان الله د موږ نه مخکې ډېر طاقتور انسانان تیر شوي دي زموږ استاد وایي زموږ یو ملګری لګیا شو دا یو ټیبل دی د بل ټیبل سره میچکا و نو پیتا یې ورپسې راواخیستله
نو دا یو ټیبل چمیچ کده بل سره نو کدا سه سوتر دو سوتر فرق وای بالکل یو بل نو هغه زمانہ کې خدا میچ والا او د پیماش والا آلی او اسباب هم نو او خدای عقل او د لاس صفای تومره ور کړی وا چې یو کرسی او یو ټیبل دی بل سره تومره برابر چې چرته سوتر نیم سوتر به فرق وای اللہ تعالیٰ وی تاسو سشیئی تاسو نمخ کی دس انسانان تیر شوی او چی خبر اینا دا مانا لی طول میں حالا کری نو که تاسو اینا مانا تاسو مم اغلار وی دغسی اللہ تعالیٰ کافرانو تا دمکی ور گئی و ارسلنا السماء علیہم مدرارا او داس انسانان چی قدرت ور گڑیو مونگا و ارسلنا السماء اورا ورولیو آسمان پا دوی باندی مدرارن پشیبو شیبو اللہ وی بارانو نبا پشیبو پیرا وریدل او دی غلو دی میوو ورسر کمینو زمیدار خلقو و جعلنا الانہارا تجری من تحتهم و جعلنا الانہارا او گرزولیو مونگا نهرونا تجری چی بیدل با من تحتهم لان دے لقدرت دے دوینا من تحتهم دے دوینا لان دے معنی دے دی پا قدرت کی نہرونا دے دی پا قدرت کیو کم از مکہ تے ورخلاص کا کم از مکہ نے بند کا اللہ وی نہرونا پا کانٹرول کیو فَأَحْلَكْنَاهُمْ پَسْ حَلَاكَوْ تَبَاكْرَ الْمُنْغَ دُوِي لَرَا بِزُنُوبِهِمْ پَسْ سَبَبْ دِي گُنَاهُنُو دِي دُوِي وَأَنْشَأْنَا مِنْ بَعْدِهِمْ قَرْنًا آخَرِينَ وانشأنا او پیدا کرمونگا من بعدهم پست دی دوینا قرنن آخرین نور امتنا اللہ وی دوی خو می تباہ کرو دی پزائی میں نور امتنا پیدا کرو بس اکری اللہم صلی اللہ علیہ وسلم وعلا علی سیدنا مولانا محمد وعلا علی سیدنا مولانا اللہ ربنا تنا فی دنیا حسنا وفی الاخرات حسنا وفی العذاب النار رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین برحمتك.